د پاکستان پخوانی وزیر اعظم او تحریک انصاف ګوند چیرمن وایي چې هغه تداسې ښکاري چې د پوج سرلښکر یې خپل دښمن ګڼي. تیر ورځ لاهور کې خبريالانو سره د لیدنې په مخال ښاغلي خان ویلي دي چې د اسټابلیشمنت سره هیڅ جګړه نه لري، خو وایي چې څوک ورسره خبرو ته تیار نه دي نو دې څه کولی شي. څېړونکي وایي چې د عمران خان د دې خبرو مقصد اسټابلیشمنت په فشار کې راوستل دي چې هغه سره خبرو ته کینی، خو پوج لا په خپل د عمران خان دغه څرګندونو ته هیڅ جواب نه دی ویلي. د عمران خان ویناوه کو څوک دا غني چې دی به په وړاند په ګوډو شي نو دا نشي کېدی. پخوانی وزیر اعظم عمران خان په دې رستو کې څو کرتا پوج سیاست کې په مداخلت تورن کړي او دا وایي کړي چې د هغه حکومت رنګېدو پس ازش کې د پوج د پخوانی پوزي سرلښکر جنرال قمر جاوید باجوا لاسو او د پوج ویان وخت په وخت سیاست د مداخلې تورونه رد کړي دي او د عمران خان څرګندونه لا حقیقت لري بللې دي. په لاهور کې هم صحافیانو سره خبرو کې عمران خان ویلي چې جنرال باجوا د شاله لوري هغه په چاړه واخلې دي. د هغه وینا و چې د خیوات د ګټو لپاره هغه د پوج سرلښکر سره خبرو ته تیار دي، خو ویلي دي چې څوک ورسره خبرو ته نه کینو نو هغه څه کولی شي. د پاکستان وتلی صحافي حامد میر د عمران خان په دې څرګندونه خپل تفسیره کې ویلي چې عمران خان غواړي چې لدی لار اسټابلیشمنت بلیک میل کړي او په دبو کې راولي چې د سره خبرو ته کینی. د جیو نیوز په یو پروګرام کې د خبرو په مخال حامد میر خپل تزیه کې ویل چې عمران خان داسې غني چې پوزیشن یې مضبوط ته کول شي چې په دې پوزیشن کې بارګیننګ یا سازباز وکړي. هغه وایي چې عمران خان ته ویل کېږي چې سیاسي مقبولیت یې سیوا شوی دی نو ځکه هغه اوس د اسټابلیشمنت سره د لارې نیولې خسې کوي. هغه ویلي چې عمران خان د بلیک میلینګ سټریټجی وړاندې خوم کار کولو او کېدی شي چې اوس هم هغه فکر کوي چې دا سټریټجی به اوس هم په کار راشي. د حامد میر په خبر عمران خان په خپل ویناګانو کې بیا د زینو حاضر سرویس پوزي افسرانو نمونه اخلي او په خوي نیوکه کوي، ځکه نو د دې خبرې سره اتفاق نشي کېدی چې ګینه هغه د پوز سره هیڅ جګړه نه لري. ځینې څېړونکي په عمران خان داسې ټکونه خوم کوي چې د خپل پلویانو ته په ویناګانو کې په پوج نیوکه کوي، خو د پردې ترشا بیا پوز سره د لارې جاري د لارې چارې سمولو خسې کوي. تیر کال د هغه د حکومت ختمېدو وروسته هم په میډیا داسې ریپورتونه مخې ته راغلي وو چې عمران خان د اقتدار سره له کوزېدو وروسته هم د پوج د پخواني مشر جنرال لیټر قمر جاوید باجوا سره پټې لیدنې کړې وې، خو وایي چې دغه لیدنو هیڅ نتیجه نه ورکړې. علب خان شیرپو دلبر نیوز 400